خو یو ډیره ناشنا خبره چې د دومره لوی شان باوجود قسم په ذات د خدای دا خبره چې ما وکړه زما دې زړه باندې واجبه غوندې کیفیت راغې چې د دومره شان باوجود چې کله دا مبارک زخمی شو او خپل بچی ورته راغې او سر ته ورته کیناسته نو بچی ته یې شا به ورشه زر حذیفه بن یمان راوغواړه حذیفه بن یمان هغه صحابی و چې حذیفه بن یمان ته زما جانان یو منافق بای نیم ښودلی و د هغه نوم یې ورته ښودلی و چې فلانې منافق دی فلانې منافق دی فلانې منافق دی نو حذیفه بن یمان ته یو معلوم و خدا و سره راز و چاته به وی نه خدای مبارک بچی کومه جنازه کې شریک نه شو نو صحابو ته به پته ولګېده چې دلته معامله خرابه ده وی ورشه حذیفه بن یمان راوغواړه دا مبارک زخمی دی وله شربت راوغوښتی شو چې شربت یې وڅکه نو هغه مغه کولمو باندې بیا به هر ته راووته نو چونکې زخم یې ډېر زیات و صحابه پوه شو چې بچ کېدل ګران دي نو چې کله حذیفه بن یمان راوغوښته نو ځان ته یې رانږدې کړ ورته وی حذیفه لږ رانږدې شه چې رانږدې شو ورته وی دا غوږ کا ورته وی حذیفه زه خو دنیا نه روان یم خو یو آخري تمنا ده زما پوره کراله تا ته خو حضور زما نوم نه واغستې زه په منافقانو لست کې خو نه ومه ما ته لږ خپل صورتحال خو واضحه کا زما نوم خو حضور نه واغستې چې زما د کوم د منافقانو لستو نو هغې لست کې خو به زه نه ومه او ورته وی قربان دا راز ما سره په راز باندې پرېږده وی نه ما ته ووایا زما آخري وخت دی ما ته دا خبره خامخا وکا حضرت حذیفه بن یمان ورته وی قربان دا راز پر راز باندې پرېدا وی نه به زما آخري ټایم دی ما ته ووایا زه خو به هغه منافقانو کې نوم ورته وی نه ته حضور منافقانو کې نه یې ته خو د حضور علیه السلام مبارک جنتی صحابی یې خپل زوی راوغوښته ورته وی راشه حضرت عمر عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وی لاړ شه او د مؤمنانو مور ته ووایا حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مبارکی ته ووایا خدا سے باور ته نوے چې امیر المومنین وای دا سے باور ته وے چې ستا بچے عمر وای ستا بچے عمر وای چې ما ته بزے ملوشی زما د محبوب علیہ السلام په قرب کې زما د جانان مبارک په خوا کې که ما ته لگ زے ملوشی زما آخری تمنا دادا چې زه د سیدنا ابوبکر صدیق او د مدینه منورې د جانان په خوا کې دفن شم ا مبارک لاړو او واپس راغی وی قربان زیر میں دربان دے ابا اجازت کو چې ته بالکل د حضور علیہ السلام په خوا کې بتا مونږ دفن کو داغې نه پس بیا خپل زیتا وی خو سر راشد وی خبر اورا اسنا حذیفه بن یمان زما د زړه د پاره دا خبره کړي بچی چې کله زما جنازه پورته شي او زما جنازه راوړلی شي او کله زما په جنازه باندې د جنازې منس کیږي نو بیا په صحابه کې وګورا چې حذیفه بن یمان په ما باندې جنازه کوي که نه کوي بیا وګورا چې حذیفه بن یمان جنازه کوي که نه کوي که جنازه یې وکړه د هغې نه پس بیا ورشه اجازت وغواړه او ما د حضور خوا کې دفن کا او که جنازه یې په ما باندې ونه کړه نو بیا مې د عامو مسلمانانو په مقبره کې دفن کا نو چې کله جنازه پورته شوه چې وی قتل حضرت عبدالله حذیفه بن یمان د ټولو نه اول صف کې عمر فاروق سے پسې ولاړ دی د هغې نه پسې بیا دی مبارک دفن کړل ما سوچ دې ته کو سوچ مې دې ته کو چې څومره لوی شخصیات و چې چا باندې به حضور داسې لاسونه اچولي او دلته حضرت سیدنا ابوبکر صدیق و دلته عمر فاروق و او دوانو په حضور په لاسونو کې لاسونه ورکړي و او زما جانان فرمایلی و چې همدارنګې څنګه چې دلته مونږه دا منظر جوړ کا همدارنګې چې کله زه د الله دربار ته را روان یم نو ښي طرف ته به زما دا وزیر ابوبکر صدیقی او زما زړه طرف ته به زما دا وزیر حضرت عمر فاروقی د هغې باوجود حضرت عمر فاروق دغه عاجزې ته وګوره دغه انکسارې ته وګوره دغه د الله نه یرې ته وګوره د اسلام خدمت کوي د حضور د دین خدمت کوي خو بیا هم په ځان باندې څومره یریږي ما او تا د پاره دا یو ډېر لوی سبق دی چې مونږ په کومه خوشفامۍ کې مبتلا یو الله کریم جل جلاله دې زمون په حال باندې رحم وکړي چې د چا په وړاندې د اسلام پورې ټوکی کیږي د چا په وړاندې د حضور عزت او ناموس پورې ټوکی کیږي د چا په وړاندې د محبوب علیه السلام د دین مذاق اړاویږي او د چا په موجودګۍ کې پنځو او یو کالونه د حضور علیه السلام د دین مخې نیولې شوې دي او په کوم وط نوم باندې چې وطن جوړ شوی دی
چاغ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پنزاو یو کالو نہ خلق لگیا دی داغ نظام مختے بندون نی ولی دی ماو تا صرف د نالے د خاطرہ صرف د دنیا د خاطرہ صرف د دنیا د یو معمولی مال و متا د خاطرہ د یو معمولی مفادات د خاطرہ د معمولی دنیاوی چمک دمک د خاطرہ د یو معمولی نوکرے د خاطرہ نماغ خلق کو پس ان خطیو دماغ خلق کو عزت نور کو دماغ خلق کو حوصلہ افزائے کو دماغ خلق کو منڈے وہو دماغ خلق کو جھنڈے اچھلو سو چکے چہ دا حالت پمون باندے روان دے پکم استر کو اللہ دا حضور تا مخامخ کیگو چہ چاش پا رز دا حضور دا دین خدمتو کو ٹول اشپا بگر زیدہ دا خپل رعائی خبر بے غستو دا دی مبارک و غلام دے حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی بڑے چنانا پا اور باندے یو پتیلے خودلے و دیچکے خودلے و معشومان ورت جڑل وی چھ حضرت ابو بکر صدی حضرت عمر فاروق راغے چھ وے کا تلغے کی صرف اوبوے تپو سے ہو کا وی دان پدے باندے غلومہ کھ چرت دیو دشی دی بالکل نہر دی دا مبارک پخپل باندے راغے او بیت المال کلاو کو بوجھے پا دغه باندے کڑا امدان کی غڑی را واغستل کجوری را واغستے مختلف سیزون را واغستل او پخپل باندے راغے اور بلکو او داغے نہ پس دا غلام فرمائی چی دا دی مبارکو گن گیرا وا وی دمرا لگیاو پاگا اور تا کیور کول چی اگر لگی دا دی مبارکو پا گیرا کدا سے باہر تراوتل او بیا چی کا پخلیو کو ما شمانے والا پخپل لاس باندے مارکڑل او بیا راغی نو پتیار کیو درے دا ماور تاوی قربان دیر تنگ والاڑی بس کزا چی زو وی چی ناس لما دا بچی ما پا جڑا باندے لی دلی دی چی ترسو پورے میں دا پا خندا باندے نی لی دلی زدہ دے زنا واپس نظمہ داغے باوجود آنند رعائے حالت داد سحر میں خبر کتو یو مور اپلار خپل دو بچول اول زہر ورکڑی دی ما شمان گلو نخیستہ بچی دی یو ما شم دا یو ما شم دے او داغے نا پس پخپل مانے مور اپلار زہر خوڑلی دی سد وجہ نا چی دا کرائے پا کور کی ادریو میاشتو نا کرائی شاٹوا او ما شمان خوراک گختو بیا خوراک نو بلونو دا پارا چکم دے ترتیب نو او دا منگا کا آئی ایم ایف سر معاہدی کی گیو کا پیسی دی دا سدا پارا صرف دا حکمرانانو دا عیاشو دا پارا ستاو دا ما دا پارا نا دا غریب دا پارا نا دا حکمرانانو دا عیاشو دا پارا کا قرضی اغسطی کی گی دا غی دا عیاشو دا پارا ایڈمنسٹریٹر ستاو گورا یو نیم کروڑ روپو گاڑی ورتا ولاڑ دی دا دشلو زرو مزدور پخپل پخپل پیٹرولو باندی زی یو دا لسو لکو تنخواہ والا تا چکم دے لس لس گاڑی ولاڑ دی دا دید دا غی مراعات و دا پارا غریب لگیا دے اور اس پا اور اس باندے زلیل و خوارشی نیزت مندو کا پدے نظام کے منگ سرور کری او بیا صرف دا دنیا دا یو سو دنیاوی مفادات و دا خاطر و دا لالچا دا سی خلکو تا سرونا ٹیٹاو عمر فاروق صاحب غند شخصیت دا وی چی زما چی حالت بسوی چی سرد دے چی یقینی جنتی دے حضور والا دا جنت زیری ور کری دی او ماو تا پا دمرا لوی خوش فامے کیو اللہ کریم جل جلالہ دے زمون پا حال باندے خصوصی رحم کی او دے مبارک میاشتے او دے خکل میاشتے پا خاطر باندے او دے کہ چکم عظیم قربانے دے اسلام دے پار ورکڑی شوی دی پاگا خاطر دے اللہ کریم دے وطن کے دے اسلام قانون نافذ کی دے اسلام پر انا باندے دے اللہ پاک خستہ کی او